الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ولو أن أهل القرى آمنوا واتقوا لفتحنا عليهم بركات من السماء والأرض إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد الله پاک کل صفتنو والا دے دے مخلوق باندے مہربان دے برکت اچول دا اللہ پاک کار دے قرآن کے لفظ دا برکت دے رزینو کے ذکر شوی دے یو برکت لفظ او بل کثرت ډیروالی ته وی دام قرآن کے ذکر دی د دنیا خلق چې په مشکلاتو کې گیر وی مسائل وتا بشمار پیخ وی نه د دې خلکو دا خیال لې چې دا موږ سره کمی دی او کډیرواله راغی نو بیا به دا مسئله حل شي یو بنده دی روز مزدوری 100 روپے اخلی پاغه د کور ضرورتونه نه پوره کیږي نه دیوی دا 100 روپے دروازه اخلمه نو کسلور 1500 روپے دروازه کیږي نو بیا به میکار خشي ټول مسئله به می حل شي او کدا مزدوری زما 1500 روپے شي بل یو بندا 1500 روپے دروازه ګټي دا غم مسئله نه حل کیږي ناغوی کدا سے زردولت سوشین زمابا گزارا بمیش و مسائل بمی حل شی نو دا دی مسئلو دا حل پا دی پیسو دیرو دی کنه چه پیسے می دیری شی روز مزدوری یا دا میاشت تنخواه دا دیری شی نو پا دی بمی مسئله حل شی یو کارخانه‌دار دی ناغا زرگونه روپے در روزی گٹی ناغا کدا لکونه شوی نو بیا با می مسئله حل شی دا سهاری اوشی که دا مسئلو حل خلق پا دیروالی دا مال کے لٹائی پا کسرت دا مال کے پا دیروالی دا مال کے دا مسئلو حل لٹائی او چا سره سړی ډیر وي نو دا سړی می کم نکل زیات شنو بیا به زما مسئله حل شي نو پډیروالی د مال یا پډیروالی د سړو مسئله نه حل کیږي
یو ډېر لوی مالدار سړی و. نو ښځې یې ژړل چې د خدای فضل د هر څه ډېر دی، د خاون ما سره مینه ده، زما خاون سره مینه ده، او کور کې نوکران وغیره ډېر دي خدمت دپاره، د هغې ټول تنخواګانې خاون مې ورکوي. خو دا ښځه په جړا په دې کوي چې 50,000 روپۍ د میاشتې راکوي، خو زما پې کارونه مې پې نه کېږي. نو دا 50,000 لږې دي، 50,000 د میاشتې ښځې له جیب خرچه ورکوي. نو ښځه جاړي چې زما په 50,000 د میاشتې کار نه کېږي، نور هر څه ډېر دي. نو څه وظیفه که راته وښې، که څه تعویض راله وکې. بزرګانو ته تګ راتګ کوي چې دا خرچه زما کمه ده، مسلې مې پې نه حل کېږي. کم بزرګ له چې ورغلی نه هغه ته چې دا خو 50,000 درکوي، که 50 لکه دله درکړي نو هم ستا مسلې نه حل کېږي. دا ولې وی ستا تصور دا جوړ دی، ستا ذهن دا جوړ دی چې پیسې ډېرې شي نو مسلې به مې حل شي. مسله دې په دې نه حل کېږي که دا تا له 100 چنده زیاتې کړي نو مسله به حل نه شي پې. نو یې مسله به مې په څه حل شي؟ وی مسله ستا په تقوا باندې په پرهیزګارۍ دې مسله حل کېږي. منځ کې وی نه، منځ نه کوي. وی قرآن شریف تلاوت کې وی نه، چې ته ذکر کې وی نه، وی ستا مسلې نه حل کېږي. 50,000 روپۍ د میاشتې د جیب خرچه د نور ضروریات خاون پوره کوي، او د یوې ښځې په 50,000 روپۍ د میاشتې مسلې نه حل کېږي، دا په 50 لکه هم نه حل کېږي. منځ نه کې، تلاوت نه کې، چې ته الله نه یادې، ستا مسلې د حل کېدو نه دي. ته خپل منځ شروع کا، ته تلاوت شروع کا، د الله نوم اغله ذکر کوا، خلاف شریعت کارونه پرېږده، نو ستا مسلې به حل شي. توبه وباسه، اوسه پورې تا الله ته توبه نه ده ایستې، تا کې تقوا نه ده راغلې. اوس به دې مسلې حل شي، دا جړا به دې ختمه شي. نو بزرگ ورته دا توبه تلقین ورکه، استغفار وایا، او خلاف شریعت کارونه نه توبه وباسه، بیا به ټیک شي. دغه زنانه توبه وویستله، او د هغې نه پس څو میاشتې چې تېرې شو نو بیا بزرګ سره خبره وکړه. وی صاحب اوس خو په 15,000 روپۍ باندې هم زما ټول کارونه کېږي چې هغه په 50,000 نه پوره کېدل، نو اوس خو په 15,000 زما کار برابرېږي. وی د 15,000 ته به دې اجتني، او خپل وظیفې دې جاري وساته، خپل منځ دې جاري ساته، خپل تلاوت دې جاري ساته، ذکر اذکار کوه، ستا مسلې به نورې مسانی شي. نو په ډېروالي د مال یا په ډېروالي د افرادو باندې مسائل نه حل کېږي. که ستا زړه ته تسلي رسېږي، زړه دې مطمئن کېږي، نو دا په ذکر د الله. الا بذکر الله تطمئن القلوب، په ذکر د الله باندې زړونه مطمئن کېږي. یو سړی کروڑونه روپۍ ورسره دي، ځان له محل داسې جوړ کړی چې په اوړي کې هغې کې یخني وي او په ژمي کې هغې کې دننه ګرمي وي. متکې، بالښتونه، صوفه سیټ، سنگل بیډ او ډبل بیډ، دا هر څه پکې شته. سړی د شپې هم اوړي روړي خوب نه ورځي، او د ورځې هم اوړي روړي خوب نه ورځي. او یو ساده زمیندار دی، په پټي کې پروت دی، د ونې په سوري باندې، سر ته بالښت نشته، ښه په قلار باندې خوب کوي. زمیندار سړی دی، زمینداري یې وکړله، او په دیره کې د یوې ونې په سوري باندې پروت دی، په ځمکه.
نه بستر شته نه پوزې شته نه بالغ شته خپه قلاروده دی دغه بل کروڑونه روپۍ ورسره وي او د آرام او د سهولت هر څه ورسره شته هغه له خوب هم نه ورځي دا غریب سړی مونځ او دس کوي خپله زمینداري کوي او مونځ او دس کوي الله یادوي دی په دې ځمکه باندې پروت دی آرام کوي دا بل سره کروڑونه روپۍ دی خو له خوب نه ورځي ګولۍ هم واچوي په ګولۍ هم خوب نه ورځي لکه څه چل دی غریب کې دی الله یادوي خپل مونځ او دس کوي محنت مشقتم کوي او الله می یادوي د جن په آرام دی دغه بل کروڑپتی دی خو جن دی په آرام نه دی نه دې زړه ته اطمینان رسي دا په ایمان او په تقوا مولانا قاسم نانوتی رحمت الله علیه د دیوبند بانی دی هغه زمانہ کې ارزانی وا د دیوبند نه به 3 روپۍ د میاشتې تنخواه ورته ورکړې کېده 3 روپۍ د میاشتې یو لوی نوابو هغه یو یونیورسټي جوړوله اسلامي یونیورسټي نو د علاقې عالمانو ورته چې ته خو آبادي کې خو دی له به ښه عالم ګورې نو ستا یونیورسټي به هلې کامیابېږي نغه نواب ورته وی آبادی کول زما کار دا به زه جوړم بهترین یونیورسټي جوړم او قیمتي مرغلره به ولا تاسو لټوئ او قیمت یې په ما زه به ورکوم هر څوک چې ولا لوی عالم ګورئ عالمانو ته زه بس مدرسه ته جوړه کا یونیورسټي بلډینګ آباد کا نو موږ به تاله یو داسې سړی ګورو چې به ډېر اعلی وي چې کله آبادي وشوله هغه نواب سرمایه‌دار هغه عالمانو ته وی چې اوس تاسو د خپل وعده مطابق یو بهترین عالم وګورئ پیسې ما سره ډېرې دي نو دوی ورته چې مولانا قاسم نانوتی رحمت الله علیه هغه چې دې مدرسې ته دی یونیورسټۍ ته راورسېد نو دا بهترینه مدرسه به دې کامیابوي وی هغه له دیوبند والا څه ورکوي وی 3 روپۍ د میاشتې ورکوي دی ورته زه به 100 روپۍ وله ورکوم بس عالمانو وی چې دا خو ډېر شی دی 100 روپۍ خو ډېر شی دی چې دا وله ورکوي مثال په طور موجوده وخت کې یو مزدور ته یو ملازم ته 3000 روپۍ د میاشتې ملاویږي او بل طرف ته کروڑ روپۍ ملاویږي نو دا 3000 او کروڑ روپۍ د کروڑ پسې به خامخا ورمنډوي چې موجوده وخت کې چاله 3000 روپۍ ورکې ته دا 3000 پرېږده زه به کروڑ روپۍ تنخواه در کوم دغه نسبت دی عالمانو چې بس اوس به موږ ورځو خامخا به نانوتي رحمت الله علیه راولو ورپسې د عالمانو یو جرګه لاړله ورته حضرت فلانی نواب یونیورسټي جوړه کړې ده ډېر بهترین آبادي کړې ده او د هغې دپاره د یو بهترین عالم ضرورت نو موږ ستاسو نوم پیش کړی دی او صاحبه ګورې تاله به هغوی 100 روپۍ میاشت درکوي 100 روپۍ د میاشتې به درکوي ډیره تنخواه ده چې د عالمانو خبره خلاصه شوله نو مولانا قاسم نانوتی رحمت الله علیه ورته ویل وی دا کار بالکل نشي کېدی زه نشم درتلی ځکه چې دیوبند والا مالا 3 روپۍ راکي نو دا 2 روپۍ زه په خپل کور باندې ولګومه زما د میاشتې خرچه 2 روپۍ ده او دا 1 روپۍ پاتې شي نو دا زه کونډې رنډې یتیمان ګورم نو هغوی له دا 1 روپۍ ورکوم نو چې ستاسو یونیورسټۍ ته زه لاړ شم او ما له 100 روپۍ راکي نو زما د کور خرچه خو مقه 2 روپۍ ده نو 2 روپۍ به په کور لګوم نو 2 کم 100 روپو له به زه کم ځای کې فقیران ګورم
د زړه زور مې دونه نشته دی زه یوې روپۍ له فقیران نشم کتی نو 200 روپو له به فقیران بیا خو ټوله میاشت به ګرځم کونډې رنډې یتیمان فقیران به لټومه د زړه زور مې دونه نشته 3 روپۍ ډېرې دي په 3 روپۍ کې د هغه اطمینان لهم برکات من السماء والارض د ځمکې او د اسمان هغه برکتونه دروازې ورته کولو دي د 100 روپۍ قبول نه کړلې نو په ډېروالي د پیسو کې او په ډېروالي د لښکر کې چې برکت پکې نه نو فایده نه ورکوي یو سړیو د هغه 2 زامنو یو زوی د پلار ډېر زیات تابعدار او خدمت والو او دا بل زوی چې نو دومره نو د خپل بال بچ په مینه کې و د دنیا په مینه کې و او د پلار ته دومره توجه نه ورکوله پلار بیمار شو نو دا یو زوی مخکنم خدمتگار دی بیا هم خدمت کوي او دغه بل زوی ته نه جدا و دی به داسې میاشت پس راغی نو تپوس پوښتنه به یې کوله بابا څنګه څه خدمت ضرورت خدمت به کوم میاشت پس به راته نو آخر کې دا یو ورور ورته وایي چې وروره ستا بال بچ ګڼ دی او د هغوی پالنه هم ده نو ته چې راځې نو تا ته تکلیف دې نه کړې خوښې نو دا خدمت ما ته پرېږده زه به ټول خدمت د پلار کومه میاشت کې یو ځل راځې نو تا ته به ګراني زه به خدمت روزانه کومه نه نو هغه ورته دا خدمت به تا ته په دې شرط پرېږدم چې ما سره لیکلو که چې د پلار په مال کې به ته حصه نه اخلې نو بس ته خدمت کوه هغه ته زه په مال باندې څه کومه زه خو د پلار خدمت کوم او پلار خوشحالوم او خدای خوشحالوم که دا شرط باندې ما ته خدمت را پرېږدې ډېره ښه ده لیکلي ورسره وکړل چې زه به د پلار خدمت کوم د پلار د مرګ نه وروسته د پلار په مال کې به هېڅ هم نه اخلم خو ما ته صرف خدمت پرېږده ورور خوشحاله شو چې د خدمت نه هم خلاص شوم او مال هم ټول زما شو دا شودن نه پیږي چې خدمت بم کوي او د مال نه هم دستبرداره شو بس دا یو زوی د پلار خدمتونو کې لګیا دی پلار وفات شو د وعده مطابق ټول مال د بل رور ته نه واغشته او دا رور خوار پاتې شو غریب دی محنت مزدوری کوي خپل ځان پالي خو کار ډېر نه کېږي یو ځل خوب یې ولیده خوب کې پلار ورته وایي چې دا کور کې د فلانې ځای وکنه نو دې کې خزانه پرته ده وی بابا برکت پکې شته وی نه برکت پکې نشته دی وی نه مې ده پکار ښځې ته هلو وی چې خوب مې ولید او بابا راته وایي چې کور کې فلاني ځای کې خزانه ده خو برکت پکې نشته وی ما ته چې نه مې ده پکار بیا خوب ولید بل ځای ورته وښودی دې کې دومره مال دی بل ځای ورته وښودی کې دومره مال دی خو د برکت تپوس به ده کوو نو هغه به ورته نه برکت پکې نشته بله ورځ یې خوب ولیده وی د کور د کوټه کې د منځ کې کنده اوکا او دې کې 1 روپۍ پرته ده وی بابا دې کې برکت شته وی او برکتونه دي پکې وی ښه سهار را پاسېد او ښځې ته وی چې بابا راته بېګا خوب کې دغسې ویلي دي کنده اوکړه رښتیا 1 روپۍ وه پکې وی زه په دې د خوراک سره وړه سړی بهر ووته یو مزیدار کب خرڅېده کب ته چې وکته نو بس هغه خوښی شو ویغشته کور ته یې راوړه ښځې ته دا کب ډېر ښکلی ښکارېده مې راوړه دا پوخ کا ښځې هغه کب اوسیره خو چې اوسیرلی شو نو د هغې په ګېډه کې یو قیمتي مرغله را پرته وه یو لال پکې و کب یې پوخ کا او دغه قیمتي مرغله چې بازار ته یې وړله څه بې انتها قیمت په هغې باندې ماهرینو ورته ورکه
او پاغه کې خدای دونه برکت واچو چې د څومره ضرورتو هغه ټول په دې پوره کېدل. مهنت مزدوري ته اجت نو او د الله نوم به یادو، الله به یادېده او عبادت یې کو. خپه قلار کور کې ناس خوراک کوي، د 1 روپۍ کې الله برکت واچو. لکونه کروڑونه روپۍ هغه کې چې برکت نی، بے برکت شي پریشان به څوکۍ کوا، خوب به نه درځي، ټوله شپه به بیدارې، اخ ټوخ به م کې، ټوخي به نه درځي خو ټوخي به کې چې خلک وایي چې او بیدار دی. بے برکت ای برکت والا شی چې دی نو دی کې به مطمئنې. د کم مال نه چې برکت اوته نو هغه هیڅ هم نه دی. یو لوی سرمایهدار سړی و چې د هغه په پټو کې د هغه په ځمکو کې 3 ریلوے سټیشن جوړو. یو سټیشن کې به ورغلی په ګاډي کې به کېناستل چې بل سټیشن کې به کوزي، بیا د فلاني خان ځمکه ده. نو هغه سټیشن نه ګاډي کې کېنې بل سټیشن ته ورسېږي، کوزېږي، بیا د فلاني خان په ځمکه کې کوز وي. نو 3 سټیشنې پکې وي. دغه خان د لاهور په یو چوک کې ولاړ دی او د کلي څه کسانو سره دی. ورته خان پریشانی ده، دومره ضرورتونه هم دي او نه پوره کېږي. دی په یو نشه کې او په غرور کې راغی او ورته وایي چې تاسو سره دیسو، ستاسو له مالونه هم څه مالونه دي، خوار خلک یې تاسو سره دیسو، ما سره خو دومره مال دی چې دومره کلونه تیر شو، زمان وسی کړ وسی اخلاصي نو خلاص به نه کی. او خلک په دې سوچ کې چې څنګه به ګټم، او زه په دې سوچ کې چې کم ځای ولګوم، څنګه ولګوم. تاسو د غرور او د تکبر ډک خبره وکړه. بینکونه ډک دي او کارخانې دي او کورونه دي او پټي دي، مارکیټونه دي، هر څه ډېر. هم په دقه خان باندې بیماری راغله، څه دولت په بیماریو لګېده او صحت خراب شو، سړی مړ شو. زوی پاتې شو کم عمره، د کشرانو په لاس کې راغی، مستی شروع شوله. پاکستان کې دننه چې کم ځای د مستی دی هلته مستی کوي، او بیا د پاکستان نه بهر نور ملکونه ورته خلکو خل چې فلاني ځای کې هم ډېر ښه سیل کېږي نو هلته هم سیلونه له لاړه. د بینک چې څونه نغدې وي نه خلاصې شوې، ورپسې بیا خو زړه صبرېدنه، نو بیا د ځمکو خرڅول یې شروع کړل. نو څه موده د ځمکو پیسې یې وخوړلې، بیا ورپسې د کورونو خرڅېدل شروع شو، هغه هم خلاص شو. آخر کې د اوسېدو خپل کور چې نه هغه هم خلص شو، او بیا د ډوډۍ درک نه لګېده. په کم چوک کې چې پلار د لویو د تکبر خبره کړې وم، په حق چوک کې زوی خیر غواړي. بے برکت شو مال، برکت پکې نو هغه ټول مال ته نه لاړه. او چې برکت پکې خدای پاک اچي نه هغه زیاتېږي. په دې بزرګانو کې مولانا فضل علی قریشی رحمت الله علیه د پنجاب د علاقې یو ډېر لوی بزرګو، د هغه سره ګڼ مریدانو. یو مرید په هغې کې خواجه عبدالمالک صدیقی رحمت الله علیه د خانیوال حضرت صاحب په نوم باندې به یادېده. دغه حضرت صاحب زمونږ د جومات ته دلته به هم تشریف راوړو. عبدالمالک صدیقی صاحب نه دی د خپل پیر صاحب سره دیرو، هغوی به ورته وظیفې خولې، ذکر اذکار، خو ته به خدمت د خپل پیر صاحب کو. نو د هغې ګډې چیلې به یې سرولې. وایي نور ملګري زما هغوی به په خانقاه کې پیرخانه کې پیر صاحب سره نږدې ناستو او وظایف وغیره دا به یې اخیستل او وظیفې به یې کولې، او زه به بهر ګډو چیلو سره ګرځېدم. نه ګډو چیلو به ګیا خوړله په ځنګل کې، وی ما به وله بیا پنډ ګیا وکړله او به مې ځان سره راوړله چې د شپې دا ګډې چیلې خوراک کوي.
وی په دې طریقه باندې جون تیرېده. یو ځل فضل علي قریشي صاحب ته الله پاک زړه کې ورواچول چې دا سړی خلیفه کا، اجازت ورته وکړه. وی راوی غوستم او وی ما ته خپلو مریدانو په مخ کې اجازت وکړه چې ما ته معزون کړل او تعالی مې اجازت درکړه ته خلیفه شولې. وی ما وجړل چې زه په څه پوهېږم چې ما ته اجازت وشو زم پیر شوم. وی ګنټه دوه مې وجړل خو بیا نور مریدان د پیر صاحب چې هغوی ما له تسلي راکړله چې ولې ژاړې، حضرت صاحب در باندې اعتماد وکړو، بس هغوی به ته بیا دعا کوي، خپل ذکر کوه. وی قلار یې کړم. وی ما وی چې زه خو د دې مقام اهل نه یم، خو زه په خپله به ذکر کوم او بل چاته نه وایم چې داسې داسې ذکر ته م وکړه، وظیفې چاله نه ورکوم. وی څه موده تېره شوله او مجلس کې ناست وی ناګانه زما پیر صاحب داسې په غوسه کې ما ته وکتل. فضل علي قریشي صاحب وی چې ما ته په غوسه کې وکتل، وی داسې هیبت را باندې راغی چې حضرت خیر خو دې ولې خفه شوې، ولې غوسه شوې؟ وی دا غصې په انداز کې ما ته وی چې په کشف کې ما د پیغمبر علیه السلام سره ملاقات شو او وی راته وی چې عبدالمالک ته ووایه چې کم خیر تعالی الله درکړی د دې تقسیم شروع که کني واپس به درنه والمه. دا ذکر اذکار نورو خلکو ته وښیه کني واپس به درنه والم. وی زما د آقا حکم د فورا دې دنه لاړ شه خپل کلي ته ولته کې د خلکو ته د الله ذکر وښیه. وی پاکه سات باندې وی ما له بستر راغونډه کړه، ما ته په سر کې ما جوړل چې زه خو پس نه پوهېږم. وی چې د آقا حکم د شابه ځه. وی دا غزا نه را روان شوم. وی حضرت ته مې چې حضرت ما خو دې ځای کې دومره وخت تېر کړ او پس پوهېږم نه، خو بس د رزق دعا راته وکړه چې چاته محتاج نشم، رزق را کم دی، زمونږ څه جایداد نشته دی. راته چې ان الله مع الصابرین، زه کور ته لاړ شه. وی را رخصت یې کړم. وی کور ته چې رالم وی زما مشرانو ماله کویدن کړې وه، وی واده راله وکړ. وی د خوارۍ مزدورۍ هم نه ومه، څه پوله پټۍ مې هم نه و، کور کې به اکثر څه نه و. وی هغه بیبي هم داسې نیکه وه چې هغې به ما ته چې خیر د ونو پاڼې راوړه دواړه به یې خورو. نو د ونو پاڼې به هم راوړلې یا به هم خوړلې. وخت تیرېده. وی یو ځل د پیر صاحب د طرف نه زما یو پیربی راغی، هغه هم د فضل علي قریشي صاحب مریدو. وی هغه راغی، اوړی و، ګرمي وه او په سر باندې داسې یو غوټه وه چې یو 10 کیلو غنم به و پکې. ما ته چې د چېرته ځې، کم ځای نه رالی؟ نو یې راته وی چې خانقاه شریف پیرخانه، دا غنم د خانقاه شریف دی. وی ما جوړ دی پوی نشو چې د خانقاه شریف نه رالم او دا غنم د هغې ځای دی. وی زه په دې خبره پوی نشوم، خو وی هغه مې کېنو دمه شو. وی کور ته لاړم، ما چې زما پیربی راغلی دی، کور څه د خوراک شته وی چې هېڅ شی هم نشته دی، میلمه به ډوډۍ خوري نو څه شته وی چې نه هېڅ هم نشته. وی بیا کور والا راته وی چې د لنګر کم غنم د ستا د ملګري په سر راوړي دي، خو د لنګر دی، نو د هغه نه اجازت وغواړه، لږ غنم به ترې راوالو، نو په میچن به یې ځم دا کم بس ډوډۍ وپخه کړو وبه خوري. وی مې چې ډېره ښه ده، یې ورغلم هغه ته ملګري ته مې وی چې که ستا اجازت وي نو د غنمو نه لږ غنم اوړه کړو. وی چې بلکل. هغې نه مې لږ غنم راواغېشتلو، کور والا په میچن باندې اوړه وکړل، بیا ډوډۍ پخه شو، هغه مو خوړه ما مو خوړله. میلمه شپه وکړله. وی سارې یو کاغذ راکړه، په هغې کاغذ کې پیر صاحب لیکلي و چې د عبدالمالک د